بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو نازولو قدردانو پښتنو. امین مشال ستاسو په درنه خدمت کې حاضر دی. ستاسو د خوښې په پروګرام خیر خبر د پېښور کې وکتونکو نن به په یو داسې عادت په یو داسې اړه خبره اتره کوو که په ژوند کې وګورو د انسان مختلف قسمه عادت وي. څوک د الکترونیک سره مینه ساتي، څوک د چکرو سره مینه ساتي، د هر چا یو خپل هوبي وي، د هر چا یو خپل عادت وي. خو بیا په دغه عادتونو کې ځینې عادت داسې وي چې هغه انسان ته رڼا ورکوي، انسان ته ژوند ورکوي، انسان پې چې په کومه ټولنه کې هم کینی، په کوم محفل کې هم کینی، هپې درون بلل کېږي. او دغه عادت چې دی دا د کتاب لوستل دی، دا د کتاب سره نزدېکت دی. نو زمونږ اوورال ډسکشن به چې دی په پروګرام کې په کتاب باندې کېږي. او بیا زمونږ سره چې کوم میلمه به نن موجود وي، نو د هغوی به هم په دغې اړخ باندې فکر اخلو چې کوم قسمه کتابونه مونږ ته ژوند راکولی شي، کوم قسمه کتابونه مونږ د رڼا طرف ته بوتلی شي. خو د ځان سره اول ملګری کوربنه توبه شاه شریکوم، نو بیا په دغه اړخ باندې هم خبرې ترې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ته څنګه یې؟ زه بالکل ټیک ټاک یم. صحت ښه دی؟ بیخي ښه دی. او پرون چې دا واره ورېدلې په پېښور کې کنه، یخنۍ ډېره زیاته سیوا کړې ده. پاغه پټه شنوار باندې یخنی ډیره شو. نو مون خو نازک خلک یو کنه. ما ته خو یخنی سوې مدونه نه لګي. سحر هم دا غوړې د چټولو نو یخنی ډیره شوې ده. خو ما ته موسم ډیر خوشگوار لګیدو. بالکل یقینا چې ورځ را سره ډیره زیات یخې شوې ده. دسمبر اسیوم د ته چې دی او چا کړه یخنی وته وی کنه. نو او چا کړه یخنی دا خو بیا چې دی پدغه کې د ځان خیال ساتل د ډیر ضروری کتونکو ملمد سره معرفي کوم. خو داغه معرفت چې دی هغه مونږ په دغه ریپورت کې راټول کړی دی. نو دا غوي دغه پیژنګلو د غوي په خپل جواب خپل باندې وره بیا زو دغه ملمد سره خبرې تریم کوم. پیښور یونیورسيټي پښتو ډیپارټمنټ سره پیوست د کتابونو تاریخي دکان په کال 1989 کې جوړ شوی او د دې دکان مالک محمد انور خان د پښتو ژبې او دغه پانو خدمت د تیر 2 لسیزو راسي کوي. محمد انور خان په کلی کې د انور خان په نوم مشهور دی. دی وړاندې په پښتو اکیډمۍ کې د ټایپیسټ په توګه کار کولو په درزنونو قلمي نسخې په خپل لاس سره لیکلي او سنبال کړی دی. چې کله ریټایر شو نو یو الماری کې د پښتو اکیډمۍ کتابونه خرڅول شروع کړل. خو ورسره به د پښتو ادب کتابونه هم راوړل. لوستونکو د محمد انور خان دا ګام ډیر وستایلو او انور خان وای چې کله ادبي کتابونه راوړل نو په هغه وخت کې یو لسرزو کې تقریبا د شپېتو زرو روپو کتابونه خرڅ شول. د محمد انور خان دکان دا وخت د یو لایبرری شکل وړاندې کوي. دا کم چې موجوده کم لیکوالان دي یا تیر شوي وفات شوي یا خپل ما پیژندل ځکه چې مولانا عبدالقادر صاحب کوم امزول وو ای خو بل ټول راتلل حمزه شینواری صاحب و بدر سمندر خان سمندر و داسې دغه دا ماسټر خان ګل صاحب او پریشان خټو خو موږ سره لوټ کې په افسر کې وو خدا اجمل خټک برادلو هغه وخت کې صرف شعر او شاعری وو دغه وو اوسو دونه کار اوسو چې تفتیش پکې ډیر زیات شروع شوی تحقیق کوي ورکې ډیر خو او پی ایچ ڈی انرس ډیر خلکو پی ایچ ڈی وکلا زما په ویاد هو ډیر زیات وکلا. لستون کې وایي چې د انور خان دکان ته د ډیر مدیر سي راځي او شسه قسمه کتاب یادې هغه دلته موجوده دي. نه علاوه د پښتو ادب په دومره لوی پیمانه کتابونه خرڅېدل د دې خبرې ثبوت دي چې د قلم خاوندانو سره سره لستون کې هم د پښتو ژبې سره بې کچه مینه لري. انور خان یقینا چې د پښتو ادب یو اهمه بیړه په سر اخستې او دا خدمت صرف پقام مین خلق کولی شي. مومند تعلق زموږ د مومند ایجنسی سره په کوم باندې موږ صافیانی او کله چې کوم دی مردان دی او والي صاحب مې ریټایر پی سی ایس افیسر وو وارډن ایشو په خبر کې غم خادي لکلی ته جو په تعلیم سره د کتاب سره د بچپن نه تعلق په دی وجه پاتې چې والي صاحب را باندې ایجوکیشن کړو په پېښور یونیورسيټي کې ټول ایجوکیشن کړو په کالج سکول نه میټریک وکړو به په 94-95 کې اسلامي کالج نه اف اے وکړو. زه
زبا تاسو ته د کلګ معمولی شانته د نېشنل بو زبا تاسو ته د کلګ معمولی شانته د نېشنل بو فاونډیشن تعارف حکم چې وفاقي اداره ده د بټو سپټمبر کې د 72 پرمننت پتو جوړ شوی و او د دې ډیر سمپل منډیټ دا چېر کتاب خلکو ته ورکی کتاب کلچر پروموټ کی او کتاب خلکو ته په کم نرخ ورکی دغه د پاره مختلف سټریټیجیز اخی جوړول به د 72 نواله تر 94 پورې د نېشنل بو فاونډیشن چې کم کارو دالګ محدود لکه څنګه چې پاکستان اکیډمی اف لیټر دا یا اردو ساينس بورډ د دې خپل کتاب چاپ کړی احمد فراز صاحب د خوري پاکو بخي قومي شاعر مو لیجنډ مو پروفیسور په اسلامي کالج کې چې هغه کله ایم ډی جوړ شو منیجنګ ډایریکټر چې کوم زمونږ هېډي په 94 کې غدا فیصله وکړه چې رب تاسو د نېشنل بو فاونډیشن کتاب هم چاپ کوئ به ټیکس بوکس هم تاسو ډیولپ کوئ او به دا غنه پس موږ له مارکیټ کې غي اجازه ترلاسه ماکه خپل یو جستجو چې ما زیږ دکړه وکم لکه کتاب ته مو کتل ما ودا کتل چې کتاب دی کاغذ دی په کتاب پرنټینګ سه پروسیجر دی فارما سه ته پلیټ سه ته ډنی کاپی سه ته مینوسکریپټ سه ته لکه زما خپل شو کو به هم د ټیکسټ بورډ کار کول به پرنټینګ پرېست لاړم به موږ ته چې دی سکیننګ څنګه کوي نو په 2007 کې انډیا ته لاړم سرکاري ټور باندې خپل سیکرټری صاحب سره چې انډیا ته لاړم ماته د دنیا سیکنډ لارجست بک فیر چې کوم دی دا په نیو پریګټي میدان کې کیږي په دهلی کې د دنیا ټاپ بک فیر په جرمني کې کیږي اوس د روسنی میشکو شو فرانکفورت کې نو ماته د انډیا غا کتاب کلچر او د کتاب چې کوم هغه کارو کته نو زه حیران پاتې شوم او ما اته کې تقریبا سرکاري سطح باندې نه اورځي تیر کړ په نه اورځو کې ما دونه زده کړو کا چې ما وو کالو کې نه وکړم خوځما خپل چې کومه تجربه ده په دې سیټ باندې ناشته لکه خلکو کتاب کلچر خو زه دا نه منم چې کتاب کلچر ختم شو دا غي وجره لکه مونږ چې سونه بوک فیرس کو مونږ الته زو مونږ ته یو نیم ځکه داسې ریسپانس ملو شو چې مونږ خپل حیران چې راته دوه کتاب خلکو جی کتونکو تاسو زمونږ د ملما په جنگلو ووریدله زمونږ سره مراد علی مومن دا وخت دې په سټوډیوز کې موجود دا غو سره خبرې ترې کوو خدا وړم به چې تاسو ته کوم ویډیو و چلے دا د انور خان لاله نو دغه زمونږ شخصیت او د نن په دغه شخصیت هم د ناس ملما سره خبرې ترې کوو تاسو ډیره زیاته مننه کوم چې مونږ ته وخت راکړه ډیره مهرباني امین صاحب تاسو د میډیا او تاسو د ټولو ډیره مهرباني ستاسو چې دی فکر به د انور خان لاله په دغه الفاظو باندې هم اخلم دا غوی دغه ژوند چې دی تقریبا ډېری مودې راسه دولسیز خو مونږ یاد کړل او دا غینه سیوا غوی یاد چې لکه زغه غوی وخت کتاب سره تیر شوی دی د انور خان لاله تقریبا کم سه کم 45 سال کې څنګه چې دی مولانا عبدالقادر صاحب یاد کو مولانا محمد اسرائیل صاحب بلته پاتې شو چیئرمین او دا چیئرپرسن زو لکه دا په فاونډینګ ممبرز کې دی لکه دا انور خان لاله د اغه ټایم نه د پښتو ډیپارټمنټ چې کوم خن اسټابلیشمنت شوی لري به دا بک شاپ جوړول به په دې کې خواري کول مهنت کول دا لري چې د عمر دې تقاضې تراله چې او لکه دا غچ کوم کنټریبیوشن دی یو د انور خان لاله دی ورسره یو سپیشلی په پښتو کې چې ون موږ ته د پښتو کله کتابونه په کار نه موږ سې د انور خان لاله د پاره به پاغه کې خاص کل اغه کتابونه چې کوم لکه 20 25 سالو شي 30 سالو د غیري پرنټینګ نه کیږي نو اغه مسودیم د محفوظ کړی دی یقینا هغه مفوس کړی دی دا هغه نه فوټو کاپی ورژنز کی کړی دی لکه دا پروفیسورانو نه پاره کی پی ایچ ڈی تھیسس هم شته ریسرچ هم شته او ناول هم پکې شته سفرنامې هم پکې شته لکه ډېر خدا سه مواد چې په بل ځای کې نه ملاويږي کو څوک د پښتو دا سه نایاب کتابونو پسې ګرځیدل غواړي یو ځای ته دی سیده جی انور خان لاله هغه ول ټریس کې غسر دا یو پوره ذخیره پرته ده بالکل انور خان لاله سره دغه ټول کتابونه دغه سمره مسویدی چې دی تاریخي دغه ور سره موجود دی سمره د پښتو مینوال چې دی د کتاب سره چې د چا مینا د مغه انور خان لاله ضرور پیژنې کتونکو د ناس مل مسره به خبرې ترې نورم کو چې په ځوان کول کې د کتاب دغه مینا سمره سیوا د نوې کول دی طرف ته څنګه رابلل شو خبرې ترې به سره کو خو دی وړې شند مینه پس ستاسو ملګرتیا در سره وي جی
ټیلی کتونکو خیر خبر د پیښور دی. امین مشال ستاسو په درنه خدمت کې حاضر دی او نن هم درته رابللی دی د پیښور چې کم د نېشنل بک او فاونډیشن ریجنل ډایرکټر دی مراد علي مومند هغه سره په سټوډیوز کې ناست دی. خبرې ترې ورسره کوو. سر زما پښتنه ستاسو نه داده چې ترقیاتي کارونه په خیبر پښتونخوا کې ډېر زیات روان دي. فلای اوور جوړیږي په پیښور کې ګورو نو میټرو دی نه علاوه چې دی یو سټریټ د ګنټګر نه تر ګورګټلې پورې جوړیږي. بالکل د کتاب په مد کې کومه ترقی روانه ده؟ د کتاب په حواله باندې لکه پاکستان کې چې کوم غټي بک فیرز کیږي کنه نو کراچي کې اوس بک فیر شو انټرنیشنل بک فیر چې هغه کې د انډیا نه ایران نه او د انټرنیشنل بک سیلرز کوم دی پبلشرز ایون د افغانستان لیول پورې خلک الته راځي. صحیح انټرنیشنل لیول انټرنیشنل دغه مقصد دی چې ځکه هر سړی ځي خپل د پروموشن د کتاب پروموشن د لپاره خپل د پروډکټ پروموشن د لپاره. نو زما 17 سال فاونډیشن کې شو نو په کراچي کې دا بک فیر ضرور سړي 17 سال نورم خدا اغي غټه خبره دار چې په کراچي ایکسپو کې بک فیر کېږي 5 ډیز کې گورنر هم زی وزیر اعلی هم زی پارلیمنٹری لیډرز هم زی سیکریټریان هم زی ټول ایجوکیشن هم د کراچي آبادی خود ته ضرورت نشه زی ذکر وکم. دا غي نه پس به دویم ایکسپو چې کوم کېږي هغه په لاهور کې کېږي. لاهور پنجاب تاسو ګورې مرکز قسم خلک وچره لاهوریان تیز دی او خوراکم خو کې خوږی کتابم خو ګوري. پنجاب یونیورسيټي تلاټ سي دغه لټریسي ریټو ګوري به دغه د کتاب سره تعلق ګوري. نو وجدار چلتا کار کیږي ستا په کراچي اردو بازار دوه غټ اردو بازار د پاکستان به شي ستا په لاهور کې دوه غټ اردو بازار د پکه بخپل ګرځیدلم چې په یو کوسین نه وزي بل طرف پته نه لګي. مور دن 250-300 پبلشر او بک سیلرز خبر پختونخوا کې صورت اوس د اعظم د معرفت رئیس د دی وجنه ورکو چې 17 سال ما په خبر پختونخوا کې شو خو لکه ما چرته داسي ایونټونه کتو چې صوبای حکومت خو دې کې نوم نه لم زه د یو پټی څخه سرکاري ملازم چې یو سپیسیفیک حکومت راغلی وغه سپیسیفیک دی خاص په کتاب باندې کار کړي په دوه غټه پیمانه باندې چې څنګه دا کراچي ولا لګي یا لاهور ولا لګي. صحیح نو په کار دا و چې صوبای حکومت یو مدغه سي پروګرامونه کول ډیره غټه سطح باندې خو دې کې په نشتر حال کې هر قسم پروګرام کې دي چې کیږي دلته کې محکمې شته د کو صوبای حکومت نه کې نېشنل بک فاونډیشن دی سپورټ کی دی به دلته کې لکه دا خو یو جوینټ وینچر دی کنه په یو کس باندې نه کېږي نه یو د لاس نه دغه کې. نو دا دوه پروګرامونه چې شو په خیبر پښتونخوا کې صدا سي غټ ایونت نه دی شوی چې زموږ چې پاغه کې د خیبر پښتونخوا ټول 24 ډیسټریکټس پاغه کې پارټیسیپیټ کړی دې ځکه چې کوم بک فیرز کیږي لکه په پېښور نسی بازار کوم ځکه چې په خبر کې موږ وړل شو دا ګور اسلامي جمعیت طلبه ول سټډنټان چې کوم دي د لکان د غریبانان منډه تړلې وي په خپل فند د غبان انسټال چارج سره اغي هر کال کې په کیم سی کیم کې په اګریکلچر نسی کیم کې ایون سواد کیم هر ځای کې کوي. نو ما چې کوم خپل ابزر کړی یو نېشنل بک فاونډیشن لګی دی یو اسلامي جمعیت طلبه ول سټډنټان چې کوم دي سیف فیډریشن دی په پېښور نسی کې دی لګی بل داسې صوبای حکومت ما چرتوانه ورېدل چې لکه ما دا ورېدل چې دی په فایر ورکس په شو شروع باندې 1 ملیون والو زول یو 10 لک روپۍ ته خدای نه یو وخت 10 لک روپۍ ته په شو شروع ولزه. نو 10 لک روپۍ کتاب والا ورشه جمهوریت کې خلک ماشومان دي او اغي سه 2 روپۍ د لنچ نشته کتاب والا فری ډیستریبیوټ کا ستا کتاب ال کلچر پروموټ کیږي. موبایل والے پروموټ شو فیسبوک والے ټیکنالوژي دا کنه پښپکسو موبایل شته په 2 روپۍ موبایل شته په یو لکه موبایل شته. صحیح شو نو هغه خلکو نیټ جوړ شو چې دې کتابونه والی او ډیستریبیوټ کی او دا به ال کلچر پروموټ کیږي چې د ماشومان د لاس نه دی سٹارټ والی خو دې کې چې پرایمری لیول دی خو دې کې پرایویټ سېکټر دې په دې کې نظم چیر پرایویټ سېکټر خو دا به بیس کوي او په دې باندې یو کس نه سوک نه سوک کوي. بالکل یقینا تاسو چې دغه کم اړخونو ته نظر وړاندې کړه دغه یو لوی مسله ده او بل کدی نه وګورتوبه نو موږ کله سبق وایو بیا زمونږ طلب چې دی لایبرری ته وي او د لایبرری نه بغیر چې دی مونږ ته داسې کوم بل ځای نه ملایوي چې دلته مونږ ته کتاب آسانه باندې ترلاسه شي. نو د لایبرری کلچر چې دی دا هم ډیر زیات ضروری دی. لایبرری کلچر انتهایی سیوا ضروری دی ضرورت پکار دی او بیا چې هغه کې کوم د کتابونو ورایټی ده نو هغه هم پکار ده ځکه چې په یو ځای کې لایبرری جوړ دی یو انسټیټیوټ ته نو خو هغه ځینې ځینې خو ماده سي هم لیدلې دي زمونږ دغه په خبر انسټیټیوټ چې لایبرری بند دی کولاوی گینا نو اول خو هغه لایبرری اوپن پکړ د او بیا هغه کې دونه سیوا ورایټی چې کم ماشوم زی هغه تا چې دا هغه د شوق کتاب پکی وی چې هغه یو عدد جوړ شي ال تک لراتل سر څنګه چې دوی دغه طرف ته ذکر وکړو لایبرری چې دی کوم داس انسټیټیوټ سو ګورو په خبرې نو سټی شولا یا چې دی اسلامي کالج شولو هغه ته عام تن نشي راتل چې هغه کتاب په اسانه باندې ترلاسه کی تاسو څنګه غړي چې لکه په دسي ویلج کونسل یا په ځلې په ستا باندې کم قسمه د لیبرری د جوړېدو سپلان شته
او د کې سپیسیفیک ز یو او پوینټ اوټ کول غواړم چې ما سز ما مرګر ملو شو ماته دا ویل چر په دی یونین کونسل لیول باندې هر یو ډیسټریکټ ناظمین ته کوم دی 85 لک روپے ملاوي دي او ماته چې دا د سپورتس او د ایجوکیشن په مت کې ملاوي دي نو زما एकदम مایند کلیک وکړ چې سپورتس کې غوځ په دی سوشل میډیا ګورم چې ناظم هم لاړې ډیسټریکټ کونسل هم لاړې یونین کونسل ورن سو کرکټ پروموټ کې سو خبر د سپورتس هم ضروری دي او الته لاړې انعامات هم ورکړ 20000 روپے انعام کو زما چې کله مایند کلیک شو چې دا خبره واقعي لوکل ګوم ما پکې نه ته لاسه منستر صاحب ته جګه زموږ سره تعلق هم د کتاب وجه نه زما د غسر تعلق ته د کتاب سره د غلو سره ما منستر صاحب ته لیټر لیکو چې راستا 8.5 میلیون چې کم بجټ دی هر یو ډیسټریکټ ته د کې دا مې ربانی وکړي چې را په یونین کونسل په ویلج سطح باندې په علاقې سطح باندې تاسو لایبریز استابلیش کړو د کتابونو نېشنل بک فاونډیشن نه دی پرچیز کیو نېشنل بک فاونډیشن د لایبریز په استابلیشمنت کې هر قسم تاوند غکو صحیح الله پاک دې دغه قدر وکړي هغه کې یو نوټیفیکیشن وکړو او ما ته اوس وسلو رزور په لاست فرایډي باندې د تحصیل د بابوزو تحصیل یونین کونسل 166 د کاټلنګ نه ناظم را لور سره کونسلر مو هله کې نوټیفیکیشن کاپی لا ما ته نه راغلی غیر نوټیفیکیشن کاپی او چې ډایریکټر سیمنګ راغلی موږ ته دا نوټیفیکیشن کاپی شوی یقینو کې چې هغه که زما کومه فیلینګ وغه زتا اوسه دلته اوس نشم بیانولې چې زه ډونه زیات خوشاله شوم چې زه ډونه خوشاله شوم چې زما صرف په یو لیټر باندې ډونه غټه کامیابی وشو ما غسر ډیسکشن شروع کوم تر مال مال به ټایم راکو ما سم کاټلنګ راغلی سه ما ته سونه یونین کونسل یو ویلج کونسل خپل دا 261 نو ما एकदम سوچو چې مال کو صرف په مردان کې ویلج کونسل یونین کونسل دا کوم کونسلر کې دا 261 لایبریریز جوړ شو نو دا 24 ډیسټریکټس کې چې کوم دي هر یو ډیسټریکټ کې ډېر خه یعنی 100-150 یونین کونسل دي نو ما نن کالکولیشن کولو نو مال کو دا په 100% امپلیمنٹ شو نو ما خپل په خیبر پښتونخوا کې به دونه لایبریریز جوړ شي چې دا به په ټوله دنیا کې نه ماشاالله ټوله دنیا کې لکه دا زما خپل یو انالیسس دی کنه لکه په سوشل میډیا باندې په جرمنی کې په امریکا کې تاسو کو دا غی لایبریریز وګورئ کنه نو هغه په جریبونو کې دي او دا غی هغه چې کوم ازمکه هغه ورکړي په نیویارک کې چې دا غی کوم لایبریری نه هغه کوم دا غی حساب کو نو باغی د پغه یو مرله باندې لکه د پاکستان چې کوم ورته د پیسو دي نو هغه په برابرې هغه غی لایبریریز د لپاره استابلیش کړی دي تو بدل ته یو خبرو کو دا ډیره ضروری خبر لکه سنټر لایبریری پېښور یونیورسيټي دا خورسنی 5 ایئرز یا شپږو کول نه پکې پریکیورمنټ نه راشه کتابونو زړه پراته دي چې څنګه نه موبایل شي خلک یې خلی د کتاب ډیماند ډیر زیات دی دوه ریسرچ او دوه کتابونو مارکیټ تر روان دي او انفورچونټلی چې د فاندز اویلیبلټی نه نو کو الته موږ لایبریری ته اپروچ کوو چې فاندز نشته دوه کول نه پرچیز دي کې درو کول نه کېږي بیس ما درنیم کاله پوسټینګ اسلام آباد کې پاتې شوی کو تاسو د کومسټ لایبریری ګورې د نستو ګورې د نملو ګورې نو تاسو بڑو خوشاله شي اغي به درېغه پیسې هر کال 500 لک یو کروڑ 2 کروڑ روپۍ دی لګي نو کینه کداغه طرف ته فکر وکړو نو په فدرل لیول باندې خو کار کیږي څنګه چې نېشنل بک فاونډیشن تعمیر شوی دی خو په صوبایي لیول باندې تر اوسه پورې داسې کومه قسمه اداره جوړه نشو چې هغه د کتاب پروموشن یا د کتاب د وړاندې بوتلو لپاره څه قسمه هلې ځلې وکړلې سر موسر چې یو رپورټ هم دی صوبایي بجټ حواله سره نو ګورو چې په دې کې سب بجټ منظور شوی دی کنه ځکه تاسو خو ځ طرف ته نظر وی کدی کې چې پیسې منظور دي صوبایي حکومت نه صرف دا چې سالانه بجټ کې سیوا کړی دی بلکې د بجټ حواله سره داسې انقلابی ګامونه پورته کړی دی چې پر روان وخت به ټول سرکاري ترقیاتی کارونه په دوه کال کې سرته رسول کېږي نور تفصیل ګورو د رشید افاق په دې رپورت کې صوبایي حکومت د راتلونکو مالی کالونو 2013 او 2019 د پاره د سالانه ترقیاتی تیاری د مجموعي تخصیص په طریقه کار کولو فیصله کړې ده او په دې لړ کې ټولو سرکاري محکمو ته هدایات جاری کړې دي چې ټول ادارې د بجټ حواله سره سالانه تجویزونه او د ترقیاتی پروګرامونو سکیمونه تر 15 فروری پورې وزارت خزانه ته وړاندې کړي دغه شان د اخراجاتو جاریات تیاری د پاره د په کار پیل د روان کال د اولنې 15 او د تیر مالی کال د اومې میاشتې نه وکړي شي او هم په دې اعدادو شمار د تخمینه جات وړاندې کړي شي صوبایي حکومت دا هم فیصله کړی ده چې هر سرکاري محکمه دي د سالانه ترقیاتی پروګرامونو جوړولو د پاره یو فوکل پرسن د 3 دسمبر پورې مقرر کړي او بیا د بجټ او د ای ډی پی په تیاری کې د محکمه خزانه او پی ان ډی د مختلفو شعبو سره تماس ونیوي صوبایي حکومت دا هدایات هم جاری کړی دي چې هر محکمه دې داسې پالیسي جوړ کړي چې ترقیاتی سکیمونه باید په دوا کال کې سرته رسي دغه شان دا فیصله هم شوه ده چې د راتلونکو کال سالانه ترقیاتی سکیمونه باید د 15 فروری پورې مکمل کړي شي البته د ټیکس حواله سره تجویزونه تر 25 فروری پورې ورکول شي دا خبره د یادونه ور ده چې د جاری مالی کال د بجټ حجم 6.3 ارب روپۍ ټاکلې شوې ده د کیمرامین جان زیب خان سره رشید افاق
ډیره زیاته خبره ده چې د بجټ تیارې روان دي، نو زه خو هم د موقع نه فایده اخیستل پکار دي چې تاسو هم پکې خپل داسې تجویز وړاندې کړي چې د لایبرری دپاره یا د بک کلچر د نور وړاندې بوتلو لپاره څه پیسې منظور شي. زما خو خپل مایند کې یو داسې پروپوزل، زما لکه اعظم خان راغلی او ډیر تکړه چیف سیکرټری دی، ډیر د بنک افسر دی، لکه یوازې زه نه، هر ماشوم د اعظم خان او کيو لکه هغه یو هیرو دی، یو ائیډیل هیرو دی، او زموږ افسران هم دا کو چې موږ څوک فالو کو چې دا کو. زما مایند کې دا یو پروپوزل کو پروینشل ګورنمنت اسپیشلی چیف سیکرټری صاحب ته بزدا په میډیا باندې کو دی پروینشل بک فاونډیشن جوړ کی، پروینشل بک فاونډیشن لکه څنګه نېشنل دا پروینشل بک فاونډیشن دی، پروینشل بک فاونډیشن جوړ کی په هر ضلع کې 24 ڈسٹرکٹس یا 24 سی په هغه کې د پروینشل بک فاونډیشن بک شاپس جوړ شي، لکه موږ د نېشنل بک فاونډیشن شته او صرف په پټاباد کې وبونو کې ټول صبح موږ نشو کور کوله. خا دا دې کې غټه فائدہ دي ته دار چې لکه اوس په صبح کې سونه د پیسو د لایبرری بجټ ریلیز کیږي، دا ټول پیسې پنجاب ته روان را، کو دا یو ارب روپې دا، کو دا 80 کروڑ روپې دا چې هر سونه دي. ایون زه تاسو یو سیمپل مثال درکم کو ارکایوز ولته 8 کروڑ ملو شي 15 کروڑ ملو شي، دی مجبورن بل سورشته نه دلته موږ نه 15 لک روپو کتاب والی 2 لک کروڑ والی باقی ټول جی پنجاب مطلب کوم د 100 روپو کتاب هم مخلو هغه به دی پنجاب پیسې خدای دې غټه فائدہ دار چې یو خبجاب اپورتونټیز راشي چې پروینشل بک فاونډیشن جوړ شونه کم سه کم 80 پوسټونه را ډایریکټر دې پکې ڈی ڈی اے ڈی دې غدا هایر ایجوکیشن دې سیکرټری انډر کار کوي، ډیسټریکټ لیول باندې چې کوم بک شاپس دی ائیډیل بک شاپ او هغه بک شاپ چې کوم دی په ډیسټریکټ لیول باندې به د سی ایس ایس کتاب هم ورکړي، سوشل ساينسز هم ورکړي، د پښتو هم ورکړي، نو هر یو کس لکه مالو د ډیرم سټوډنټ راځي، تاسو یقینو کې مالو د سواد نم سټوډنټ راځي، لکه مالو مثال کې موږ چترال کې وسترسنی مېش کې بک فیر وکړو، چترال کې بک شاپ نشته، صحیح 50 صدا کې غټ بک شاپ نشته، لکه پیخور یو کیپټل دی کنه، سید بک بینک هغه دلته نشیف شو پاتې دې ځکه یو لندن بک ته غمزه تر په ټیکس بکس باندې کینو کو پروینشل بک فاونډیشن استابلیش شو، نو یو خو 80 70 80 پوسټونه کریټ شي، د جاب اپورتونټیز برا شي. ایگزیکټلی څنګه چې پاک جرمن ندی فرنیچر اخلي ټول صبح، نو دا وخت کې به یا د نېشنل بک فاونډیشن یا د پروینشل بک فاونډیشن نه فرنیچر اخلي. اوس مثال کې تو پر چې پښور نسیر وخت 1 کروڑ روپې ملاوي شو، او پروینشل بک فاونډیشن ایگزیست دی، خو وی سی رېجستر د سونه یغی ته سونه پریکیورمنت کوي، پروینشل بک فاونډیشن نه بکې نو پیسې به په صبح کې دنه سرکولیټ کیږي، دا غي نه چې کم پروفیټ راځي هغه کې د دې ایکسپنډیچر به کور کیږي او هغه ریوینیو به د دې کریډ کیږي. نو دې کې چې زما کم غټ پوینټ دی کنه هغه د جاب اپورتونټیز دی. دویم خبره ده چې دا به سډنلی ټوله صبح کې خور شي، بونو کې بم راشي، په کرک کې بم راشي، زب کرک تم تلم لکه مروت ته تاسو لار شش پبمونه کې، لکه زب چې دوه بیک ورډ ایریا ده، نو دا یو ډېر خط تجویز دی، کو دې باندې دې سوچو کو رولز پراته دي، هر څه پراته دي. نو سره داسې یو کې تاسو چې کم پروپوزل لیکل شوی دی دغه د چیف سیکرټری ته زما په خیال کې تاسو وړاندې کې دا روان چې کم بجټ دی په دغه کې کوم داسې قسمه سره اداره جوړه کړه په صبح لیول باندې، یقینا د زموږ لپاره د ډېر زیات د خوشاله او د کامیابی خبره ده. کتونکو خبرې درې نورم کو خو وړه شانته ماده ستاسو ملګرتیا در سره وي. کتونکو په خبرونه کې درته یو واره بیا ستړي مشي وایو د پولیس اپریشن په حواله را سره یو خبر دی درته وړاندې کوم. د پېښور کې پولیسو سرچ اپریشن کړی دی، د کورونو سره سره په هوټلو هم چاپی وهلی دي، د وسلې او نشه یي موادو سره سره د اته شکمن کسان هم پولیس ترلاسه کړی دي. د اس اس پی اپریشن په هدایت تو شاه قبول او د بلې ثانی د ثانی نوم سره پولیس سیکیورٹی اداروں پر اشتراک سرچ اینڈ سٹرائک آپریشن کر دے، آپریشن کے لیڈیز پولیس ہم برخا خستے دا او یو سو کسان یہ ہم نیولی دی. کته به خفکی گینا کنه دا بل چې کم خبر دی دا د پولیس سره ریلیټډ دی نو دا چې دی وړاندې کړه دا به هم وړاندې کما د سی سی پی او پېښور لخوا د پېښور خر مختلفو تانو دیارلس ایس ایچ اوس ترانسفر او پوسټینګ آرډرز جاری کړی شوی دی. آی ایس تیمور خان پندونه پهاړی پورا، داود خان پهاړی پورا نه پولیس لائن ته، ایس آی نور حیدر پولیس لائن نه فقیر آباد تھانے ته ترانسفر کړی شوی دی. همدغه شان انسپکټر دیار خان فقیر آباد نه پولیس لائن ته، انسپکټر سردار حسین پی بی آی هیډ کوارټر نه پندو ته او ایس آی عباد وزیر ای ٹی ایس ٹیم نا متری تا منتقل کړی شوی دی. نو د دوی منتقلی دی دوی ته مبارک وي.
او د خیر تمه تل رو څنګه چې پاتیر وختونه کې ګورو چې په پولیس ډیپارټمنټ کې ډیر زیات خواري په نظر باندې راغلي دي دا عوامو چې دین یو ډیر زیات خه اعتماد په بحال شوی دي تاسو را خبرې تری کیږي د کتاب کلچر په حواله باندې دا راته وایي چې داسې قسمه رائټس هغه د نېشنل بوک فاونډیشن سره وی کاپی رائټس خبره کو او هغه کتاب بل څوک چاپ کی نو دا به سمره جرم نه نو کاپی رائټس خو ډیر کلیئر دی کاپی رائټس خو تاسو سی ډی دا کو موبایل دی کو تاسو د اف ای ول رائټس ګوره په اخبار کې ګوره غوړی دی کور سي دغه خپل سټریټ فارورډ رول دی ستاسو رائټس ته ستاسو کتاب دی نېشنل بک فاونډیشن چاپ کړی دی نېشنل بک فاونډیشن دغه په بالکل په بیک باندې سرکاري لیبل لګیدلی پخې ګدن نټول سپیسیفیکیشن یو سپیسیفیک کاغذ دغه د پر استعمالي کې نېشنل بک فاونډیشن چې کوم پرنټینګ کې سرکاري ټینډر کې کی کاغذ راځي چیرې دا 60 ګرام کاغذ جو پخې غ چاپ شي لیټ سپوز دا کتاب چرته مارکیټ کې سوک چاپ کې دغه د پر فورن پخې باندې اف آی آر کټ کیږي چې دغه د پر سب پینلټي دغه به جوډیشل یو کیس پخې کې چلی خو په دې کاپی رائټ سایټ ته کوتا سوم ګوره دې ځکه لکه اوس انفورچونیټلی دا کتاب دا کلچر دا مسله دا سره چې کتاب این خلک مجبورن پرزان کتاب لري خو د ان بی اف زمونږ په دغه کې دا چې مونږ پایریټډ کتاب نه کیدو زمونږ په سیل پالیسی اوس دا څه جوړ شو چې نېشنل بک فاونډیشن به اوریجنل کتاب پروموټ کوي اوریجنل پبلیکیشن به پروموټ کوي خو هغه ځکه تاسو مخ ته شوی دي کاپی رائټ سره د کاپی رائټ دا څه چې کوم خدمت ما پوسټینګ اسلام آباد کې نو او وخت دا ځکه چې پنڈی بازار دی او د لاهور اردو بازار دی یا خیبر بازار دی لکه فای ول رائټس کې نو او وخت یو اتر لا چې کوم زمونږ د کیمستری اتر هغه ته چرته کتاب په پنڈی کې ملو شو او هغه شک شو نو هغه بیا کتاب ریپورت کړو خو خیر هغه کې موږ امیډیټ اکشن واغس خو دا دکانداران چې کوم دي دا چې کوم دا چې سو غلا کې هغه ولبه الټرنیټ دغه نو هغه سٹاک او هر څه ډیر زر غیب کړو نو دا څه ډیر ریئر کیس کیږي نه ځکه خلک یریږي لکه یو خواغه پبلشر چې دا غي چا سره دغه نشته او د سرکار دا شو لکه نېشنل بک فاونډیشن اداره دا نو یو کس دا سه حرکت کنه به یریږي چرما باندې به دی ریټ کې موږ باندې به اف آی آر کړي باقی پرایویټ دکانداران چې کوم دی یو بل کتابونه لری لری یو بل نه چاپ کوي خو دا غي دا سه پته نه لګي اکسس کې ها په کاپی رائټس باندې خبرې تر شو له تاسو چې دی د نېشنل بک فاونډیشن لاړه په زه ګورم چې په ټوله صوبه کې په مختلفو ځایونو کې بک فیرز ارنج کیږي د دې طریقې کار سوي کدا سه سوک بک فیر ارنج کوي نو هغه تاسو ته اکسس څنګه کوي د بک فیر د پاره موږ ډیر سیمپل پروسیجر یو خو افیشل ویب سټ دی نو هغه باندې زموږ چې کوم افیشل ایمیل آی ډی نو زیاتر ایم ڈی سی اف ته سی ټول ایمیلز نو پنجاب ولا الته کیږي سند ولا خپل ریجن کې نو خیبر پختونخوا ما سره دی نو زما په سوشل میډیا باندې فیسبوک باندې او چې کوم د نېشنل بک فاونډیشن کوم افیشل پیج دی پاکستان موږ د خیبر پختونخوا اکټیویټیز په ټول پاکستان کې زیات دي الحمدلله لاس په پروس کال په 365 ورځو کې موږ کم سه کم 175 ایونټس کړو 175 د کې تاسو چترال نه چترال د پشیرنګل پکې کړو سواد من کړو دیرم پکې کړو لوړ دیرم پکې کړو ملکن می کړو درګای می پکې کړو او 400 می کړو نوخار می کړو مردان می کړو اوس نږدې وختونو کې زمونږ پورن چې کوم بوفیر کلو شو نو هغه جبار صاحب سره کمشنر بونو صاحب سره هغه ابو لزم هغه افتتاو کړ موږ په هاري او هغه به موږ پروس کال ز نیو انوویشنز کوم دا سوچ کوم چې موږ بسنګ فیسیلیټیټ کیو چې خرچم کم شو د صوبې حکومت امر سي نو ما ډیسټریټ ایڈمنستریشن ځان سره په پینر کې واغس زه چې کوم زلې تزم بس ډی سی سی په ټایم علامه التزم میټینګ کوم ډیو میل لازم فیمیل لازم نو هغه کې موږ دا فائدې چې ایلیمنت ان سیکنډری ایجوکیشن موږ انګیج کوم پاره کې زه به هغه ته لیټر وکم سیکټی سی په او به په هایر ایجوکیشن د پاره وکم چې په فلان کی سپاٹ باندې فلان کی ځای کې ده نو هغه به نوټیفیکیشن او چې کوم ایڈجسٹنٹ ایریاز کې کوم هایر سیکنډری سکولز یا غیم راشي کالجز هم راشي بل چې کوم بجټ ریلیز شوی دا غي یوټیلایزیشن مو شي نو موږ ته د ډیر زیات خ ریسپانس را روان دي دا غي وجه دار چې کوم موږ بونو کې تری وبرز بک فیرم کړي دوه ورځې کې موږ 1.5 لک روپو سیل کړي نو هغه ماته دی وجه اندازو شو چې بونو کې بک شاپ نشته دنیا خلک راغلي ادب مغری سي لټریچر مغری سي شکسپیر ناولی مغری سي ریمان بابا کلیات هم شته خوشحال خان بابا کتابونه هم شته پښتو والا نو موږ سره ډیفرنٹ ویرایټی ده نو په ډور شپ چلاو شو لکه هر سړی لکه وسو سړی دغه چرز به موبایل سیم مله مو دکان ته بزم او بوتل او چې تاسو سب خپل را شو نو ډیفرنٹلی سړی کو سیم ور سړی نو ابلی نو د ډور شپ موږ ته دا فائدو شو د بخچو بوکس کلچر پروموټ کیږي ور سره او بل ور سره د ډیسټریټ ایڈمنستریشن ماستر ډیر زیات تاون کې ما په مردان کې کړو ډی سی سیب سره په نوخار کې مې ډی سی سیب سره کړو او هغه اوس ته داسې چینج جوړ شو چې هر یو ډیسټریټ ایڈمنستریشن کې ډی سی سی الحمدلله سوشل میډیا ډیر دغه نو ماته یقین و کې دا سه زینه خپل ریسپانس راغله چې ډی سی سی بیا اسسټنٹ کمشنر ماته خپل اپروچ کړی چې زمونږ په دې ځل کې یو کړه چې دا کتاب کړ چې دا غلطم پروموټ بالکل او تو بس دا پښتنه کوم نېشنل بک فاونډیشن چې دی یو سکیم شروع کړو د ممبرشپ هغه ممبرشپ کړی دی دغه پښتنه اوس مازه کوم کتابونه ګره نه خلی کنه د دوینه هم دا هم کنه شه دا ما ته هم پکار د شه ما ته هم پته لګي او زموږ اوریدونکو ته هم پته لګي سر تاسو په نېشنل بک فاونډیشن نام
ممبرشپ لاره هم مونږ ته راوخی چې دا څنګه ده نشته بن شوی دی زمونږ د اصل کې د نېشنل بک فاونډیشن چې کوم په 1994 کې نېشنل بک کونسل یو محکمه نو هغه مرچ په نېشنل بک فاونډیشن کې او دا غي ډیولپمنټ سکیم هغه ته ویل ریډرز کلب سکیم ریډرز کلب سکیم کې دا سیره چې لکه دغه کرایټيري آل سټیډنز اف پاکستان دغه کې دا نشته چې صرف سټوډنټ برازي صحیح آل سټیډنز کې دا څه کسم راتلی شي چې پګم پاسي سیمپل فارم دی اته نه هکر خغه ډکی نو هغه ته 55% رعایت ملاويږي حکومت زیاده غټه خبره 55% 6000 روپے بجٹ ول حکومت ور کی پغه یو کارت کو یو کارت پہ 110 روپے جوړی کی پغه کی یو توسیر یو رشنختی کارت کاپی لگی نو چاغه کارت جوړ شو روټین کی یو کسٹمر راش یو غمانیو کتاب خلی وغه په 1000 روپے مونږ روټین کی 30% ریبیټ ور کو 700 روپے شي خو چې کارت ورسې یو 1000 روپے کتاب بغه ته په 450 ملاوی دا آل دی ټایم اویلیبل دی نه جی د کې دا سره چې د دې پالیسی دار چې پہله آیې پہله پایې فرست کم فرست د اغه وجه دار چې دا ډیولپمنٹل سکیم د دې لپاره سپیسیفیک یو بجټ دی د دې لپاره څه کار چې موږ ته کم بجټ ملو شو 3.5 کروڑ پي او سر تاسو کم سکیم شروع کړو تقریبا 1500 وطنانو هغه ډیر زیات کم موده کې هغه پوره شو نه 1500 ماته چې کوم کوټه لوکیټ شي و 2000 ممبرز 2000 او پاکستان کې ټاپ باندې پېښور افس خپل ټارګټ ماخل وی دین 30 ډیز کې اچیو کړو یو مشکل کې په یو مشکل ما 2000 کسان رجسٹر کړو د سحر 8 بجو نه والا ما خام با غ پوره رجسٹریشن شوه بلینګ شوه دي او دغه نه پس به ما اډیشن ریکوست کړو 200 ممبرز به ما ته اډیشن نور را کړ به هغه ما په 5 ډیز کې وکړ بے کنسرن ڈائریکٹر ما ته یاري تټیز زیات تیز راوړی ما ته من خپل فارق لکه اس اس کمپیر ټو پېښور او لکه زما خپل دا بالکل زم په پېښور سره چې لازم موږ صرف د پېښور افیس لپاره کو دي مال 10000 کوټه رام کی کنه نو هم ما لپاره کمره ما پورن پنجاب سکم پروینشل کوارټر د لاهور افیس فون کو اي ډي سم خبرې کولې مې بیا اپ لوګنه کتنا کوټه چې تاسو سونه کوټه هغه چې موږ اوس 1000 ممبرز په مشکل باندې رجسٹر کړ چانه کې زموږ سکیم دغه نه یو هفته پس لانچ یو دا هغه کې زموږ انول ار ټو کراچي ولوم زموږ نړی شاته 27 اوټ لیست په ټول پاکستان کې ډېر زیاته خبره ده او پغه موږ فخر پکار ځکه چې زمونږ صوبه ده او موږ د یو شی زو سپیسیفیک پوینت اف کول غواړم لکه چې موږ ته کم بجټ ملاويږي کو دې کې صوبای حکومت موږ سره کنټریبیوشن وکي صوبای حکومت صحیح 40 لاکھ 20 لاکھ 10 لاکھ روپے نو هغه سبسډي مون موږ به کې فورن اډیشنل کوټه شروع کړو کدا ټول وفاق لګی ری کنه خلک دې کې دي شي یس پوسیبل ده تیر پروینشل ګو لکه احمد فراسه په ټیم کې پیر صابر شاه ګورنمنت کې احمد فراسه 5 ملیون پیسې هغه نه 50 لاکھ روپے به موږ په دې فیس 5 کې 12 کانال پلاټ ته زمونږه هغه موږ د 94 کې هغه سو پاغه ټیم کې به دا کم بلډینګ چم جوړ شو لکه موږ سره هغه سو ټیم سره دغه کړ کو یو نیم ټیم دا سره شي چې لکه محکمې ټوټلی نیګلیټ شي یا خو هغه افسران وجنه لکه اوس دلته کې په خبر کې پاکستان اکیډمی اف لیټر هم د اردو ساينس بورډ هم ده خو داس بر انعام پاتې دي دغه وجه دا چې غیر غریبانه نه صرف ټیم پاس کوي بل هغه اپروچ پروینشل ګورنمنت ته نه کوي زه ډیر کنټینیوسلی چیف سیکرټری صاحب ته فاټا سیکرټریټ کې سی ایس ایف زکه چې په فاټا کې کار کړي او خیبر پختونخوا د انبیف واحد افیس دار په ټول پاکستان کې دي ته د اجازه حاصل دي چې دی فاټا کې کار کړي ایون بلوچستان کې کوټه کې زموږ افیس ته په ټول پاکستان کې یو ځای کم نشي زه مومند تم تلم با جوړ تم تلم یو وزیرستان ما نه پاتې ان شاء الله سکه زما وزیرستان کې د بوکفیر پروگرام دی په کورم ایجنسی کې مونږ کړه په اورګ ایجنسی کې مونږ کړه نو دا یو ډیر غټ کریډټ دی چې یو اداره او ما سره ټیم کې ټوټل 8 9 کسان دي زه ډایرکټر ما اسسټنټ دی جونیئر کلرک دی سینیئر کلرک دی په دې لیمټډ ریسورسز کتون کو تک تاسو دغه مو چې تاسو په مومند ایجنسی کې یاده سي نور چې ور سره خوښه کمی سیمې دی باغ کې به تاسو بوکفیر زیاده سي نور کم د ممبرشپ پروګرامونه تاسو کړی وي ریسپانس څنګه مېرو شوی دی موږ ته د سیټل نه خر ریسپانس په فاټا کې ملو شوی دی ماشاءالله هغه تاسو ته سیمپل مثال پروس کړم په پاره چنار کې کړو لکه لیټ سپوز موږ چې الته یو 100 کارټن کتابو لیکو کنه نو موږ ته لس کارټن واپس راځي ما په ډیر خر امجد علی خان صاحب نن سبا کمشنر کوټا دی هغه سم پروگرام کړو نو به موږ یو شیډول جوړو چې یو هفته موبایل بک شاپ دی عبد مجید صاحب راکړو چې کړه سیکټری کوارډینیشن نن سبا سیکټری هیلت نو مال فړ سیکټری یو بس په ډونیشن کې راکړو نو هغه بس په روټیشنل بیسس باندې په دې صبح کې ګرځي نو هغه بس چې ما ولې ګو تاسو کینو کې به فیمل کالجز کې مونږ کو نو ما ته پرنسپلی مینت کول چې ډایریکټر صاحب دا یو ورځ ایکسټینډ کړي نو موتل میډم اوس خو تاسو دا پرچیز وکړي خو سبا زما بل فیمل کالج دی به بل دی او زما دا ټول شیډول ډیسټرب کیږي ډیر خر ډیر هغه دونه خر ریسپانس ته به پروس کال اکرام سے بولتے پی ایس ایم پرسنل اکرام سے تلو افتتاح کڑو کنٹریبیوشن کڑو لکه پی ایس ایم بلتے پی ایس ایم ور کڑی لیبریز دا پارا 50000 روپے 40000 روپے ہر یو کالج دا پارا نو کو پفاٹا لیول بانیم دا کار او دی سائیڈ تو شی لکه فاٹا سو دا پی ایس او کمے نہ شٹول دنیا تا پتہ شا چ لکه ما دل تا جمروت کم گز ڈگری کالج کے کڑے او تا استامین سے جوڑے خبر دو کم چ لکه جمروت زلاڑم تا شکینو کچ دا گج کم پرنسپل او یا کم فیمیل سٹاف تے غیمت دا واگان کڑو چر دا زنانہ خود کور نہ بار نہ شوتے تا ول مسئلہ حل کر دا غي موږ دغه ګټه دا وشو چې اوس د کور مینه د مومند ایجنسی نه او د خبر ایجنسی نه ما دغه باقاعده فون کوي او دغه د پر باقاعده پارسل جوړیږي موږ له لاهور نه کتاب راغوړو او غټول شونټم ته پوره پیکیج
چې یو سټوډنټ دا په فلانکي کلاس کې د سایکالوجي 24 کتاب لري ټیچر ما ته فونو کې هغه د ایزی پیسې باندې پیسې ترانسفر کې مونږ ته کتاب راوغور وغه ته دوست کتاب سي ډیر زیاته خبره دا یقینا بیا چې دی په پرسنټیج کې د څه قسمه کتابونه ملاويږي او کتون کتاب تاسو یو خبره بل مو کوم مونږ چې دی تاسو مختلف قسمه ریپورتونه وړاندې کوو کله چې دی مونږ تاسو ته فوډز خایو د پیښور کله چې دی تاریخي ځایونه درته خایو کله درته چې دینو کپڑے خایو نو زمونږ د کتون کله خوا ماته د دریو کسانو نه ویل شي چېر تاسو چې دی په کتاب باندې په خصوصي توګه باندې پروګرام او کې چېر د کتاب کلچر په خبر پښتونخوا کې سمره سیوان نو هغه کتون کې چې د دغه غختنه کړي وا زمونږ سره چنن کم ملمناستي کې د دوی معلومات د دې خبرې سرګندونه کوي چېر په خبر پښتونخوا کې خلک د خوراک خاک سره سمره مینا لري نو د دینه زیاته د کتاب سره مینا لري خبرې تر نورم کو خو یو شانته دمده مونږ سره اوسه کتونکو په خبرونه کې درته یو عربیا ستلم شي وایو عکس پېښور د اخباري خبر پیچ چو دي خبر درته وړاندې کو پېښور کې مستقل خوبصورتي کې لیے آرټی کلچر اتھارټي قائم کرنے کا اعلان بی آر ٹی کے ضد میں آنے والے درختوں پودوں اور پھولوں کو ریگی ماڈل ٹاؤن حیات آباد اور رنگ روڈ میں لگا دیا جائے گا دا ډیره زیاته خبره ده چې د ار چوم دغه یو سوچ دی ویل کده بوټي سکړل او دا بوټي او دا چمن کم خاطر لاړو دا ګلونه مو ته خو دې بخیر کی دا ګلنه به واپس راشي او پزان باندې چې دینو دونه سي دلی مراوله لکه چې دې گزاره کاوه ډیک دا نو یو خو دې مونږ تیزم ډیر زیات یو کنه او انفورچونیټ چې مونږ تیز نه یو چټ پټ کې کار غوړو د سکرونو وختي خبر چې دې زما په خیال وړاندې شوی خونه دی نه د سکرونو د جایزې سر یو رپورت مونږ سره چې د سکرونو چې کوم هغه صورتحال دی هغه د نورو صوبو په نسبت باندې ډیر زیات خښوي دي د کې مختلف قسمه زيونه ریپورت شوی دي دغه ریپورت راته وړاندې کړه د تعلیمي معیار جایزه ریپورت تر مخه صوبه خبر پښتونخوا و ضلع ریټینګ کې په اولنی پوزیشن کې راغله ده پرایمری سکولونو انفراستراکچر او نورو سہولتو له لحاظ سره په خبر خر په سلورم نمبر باندې راغله ده نور تفصيل ګورو د فواد شنواری په دې ریپورت کې د خیبر پختونخوا او پیښور اولس لپاره د خوشحالي خبر تعلیمي معیار لحاظ سره صوبه خیبر پختونخوا په اول نمبر راغلی ده په دې اړه پاکستان مختلفو صوبو ضلعو سکولونو د تعلیمي معیار کال 2018 اولسم جایزه رپورت جاری کړی شوی دی رپورت تر مخه رینکینګ کې اولنی اوه پوزیشنې د خیبر پختونخوا ټانک بنو ڈی آی خان کرک کوهات 400 بشمول پیښور خار تر لاسه کړی دی په پرایمری سکولز انفراستراکچر او نورو سہولیاتو لحاظ سره پیښور خار په سلورم نمبر راغلی دی هم دغه شان لکی مروت سوابی هری پور ملاکند نوشهرا او مردان هم رینکینګ کې یو بل پسې نهم لسم یولسم او په دولسم نمبر دی میډل سکولونو کې سہولیاتو لحاظ سره هم د خیبر پختونخوا سکولونه په اولنی صف کې شامل دي په دې کې مالاکند او سوابی ټولونه په خ پوزیشن دي د پاکستان سلور صوبو کال 2012 دی رسم او موجوده تعلیمی معیار او سکولونو جایزه هم واخیستل شو کوم کې چې واضح او مثبت فرق په نظر راغله نوخار په سکولونو کې د اوبو بجلی بیت الخلا او نورو سہولتونو په اړه 98% بهتری راغله ده د پنجاب او سند وزرای اعلی په نسبت صوبه خیبر پختونخوا وزیر اعلی حلقہ تعلیمی معیار لحاظ سره ډیره ښه ګرځولې شوې ده یاد دی چې دا رپورت سروې تعلیم شوبې کارکونکو تنظیم الف اعلان لخوا تیار کړی شوې ده کوم تر مخه چې صوبه خیبر پختونخوا وزلې په ټاپ رینکینګ کې راغلي دي او په حقیقت وګي موجوده حکومت هڅو او کوششونو رنگ او خودلو د خیبر پختونخوا صوبای حکومت تعلیمی ایمرجنسی سمرات مخې ته راغلل حکومتي وکمنو او عام اولس لپاره د خوشحالي مقام دی خیر خبر د پیښور لپاره فواد شنواری پیښور
خبره د ثبوت سره او پسنګ چې په دغه ریپورت کې تاسو وکتل چې دا سکولونو حالت ډیر زیات خشو دي، نو کوڅو کې نه مني چیلنج کولی شي او غوي خپل سره ریپورت تیار کړی وي، نو هغه دراشي او دغه کم چې الف اعلان دی نو واغسته چې دغه ریپورت تیار کړی دی، نو بالکل د چیلنج لا راته سره شته خو کوګور اورل سچويشن سره د سکولونو ډیر زیات خشو دي. بهتر شه بالکل مونږ چې بوک فیرز کې کله دی الیمنټری سیکنډري ایجوکیشن ته زونو او دا 10000 روپے پر لائبریری بجٹ ریلیز شو لري، نو موږ چې کړه د سکول سزوم هم موږ تل اندازه کیږي، سپیشلی د ډیسپلن د صفای د هر لحاظ نه به پاغي کې ما خپل یو داسې سوچ کړی دی لکاونت میل چیر مر موږ کوم سکول ته زونو پرنسپل سره سوال رابطه کوم چې سر دا کوم شومان فرست د 15 کلاس ولا فرست سیکنډ تر داخلي، نو غي ته موږ د خپل طرف یو کتاب نیم یا کم سه کم یو وړو کې قران پاک ته خپل طرف نه هدیه کوم چې دې موټیویټ کیږي دا کیږي شومان دي په وړو وړو کمپټیشنز کې په نات خواني کې په اکیډمیک سټډیز کې په سپورتس کې، نو هغه موږ ته ځکه موږ کتاب تعلق د کتاب سره د کتاب تعلق به د ایجوکیشن سره دی، نو موږ په روټیشن بیسس باندې ګرځو، د کی شک نشه چې د کی کافی فرق راغلی دی اورال چې سونه موږ ګرځېدلی په ثوابي کې په مردان کې په پیښور کې چې سونه ډیسټریکټس کې موږ ګرځېدلی. دا راته وایي چې کسو غواړي چې ستاسو خواته راشي نېشنل بوک فاونډیشن وګوري کتابونه به ترلاسه کړي، کم کم قسم کتابونه تاسو سره چې دی په دغه ریجنل سنټر چې دی په دغه کې موجود دي؟ زمونږ د نېشنل بوک فاونډیشن چې کوم خپل آفس ته او بوک شاپ هم په آفس کې دی، دا زمونږ په حیدرآباد فیس 5 کې دی، د سوی ګیس آفس سوی نادرن ګیس والا چې کوم غټ دی، د ارمای په بیگ باندې چې کوم روډ دی پاغه باندې زمونږ د نېشنل بوک فاونډیشن آفس هم دی بوک شاپ هم دی. موږ سره تقریبا کم سه کم 15-20,000 کتاب ټایټل زیاتوم بوکس نه یادوم بوکس خو ډېر زیات کوانټیټي کې پراتی ځکه چې ټیکسټ بوکس هم پراتی ګودام کې پراتی، نو خو کافی کتاب دی پاغه کې. موږ سره چلډرن بوکس هم شته، هغه چلډرن بوکس کې دا چې کلرنګ بوکس هم شته، سټوري بوکس هم شته. موږ سره به پخې کې موږ د پښتو بیل سیکشن جوړ کړی چې رسوک اعتراض نه کوي پښتو کلچر موږ غیر سکو سپیسیفیک نو پښتو کتاب موږ څنګه چې موږ نور خان لاله کوبي یونیورسيټي بوک ایجنسی کې جی سیب نه موږ په خیبر بازار نه کتابونه راوړو، د پښتو سیکشن هم پکې جوړ کړی، د اردو ادب لټریچر کتاب پکشته، انګلیش پکشته، نو موږ کوشش کړی چې هر قسم کتاب به موږ یو سپیشل سرویس داسې شروع کړی ځکه چې دا خو یو اوشن دی، لوی سمندر دی، دریا ده، لکه یو کسر یو شان کتاب غوړبل نو موږ به یو ډیماند رجستر لري. خیر یو کسٹمر رالی هغه ته کتاب پکار دی، هغه ته ملو شو خو بل ته نه ملاوي، نو موږ غنه ډیماند نوٹ کو، نو پهله په ټاپ پرایورټی باندې په خبر کې پندای کې کراچي کې موږ یو ایمیل کو، نو په غو ایمیل کې موږ سره 60-70 دغه دی وینډرز دي، هغه موږ ته ریپلای کې 14 کتاب موږ ته اویلیبل دي، خو اویلیبل نه هغه به موږ ډیماند کو، کسٹمر نه کنفرم کو چې به دا موږ انګلند نه راغوړو یا به د امریکای نه راغوړو امپورټ کو، خو دې بدون لاګت راځي دا ته هغه چې موږ کنفرم کو، نو هغه ته موږ ایڈوانس کیش میمو ورکو، ایڈوانس پیمنٹ ته ولو په یو مېش کې بار مرتن کتاب را شو هغه ته ډیلیور کو. دا ډیر زیاته خبره دغه کتابونه دا آنلاین هم اویلیبل دي کنه؟ لکه آنلاین نه مطلب دا چې تاسو آنلاین سورس شته دي که مونږه بخا مخا غا ځای ته درځو؟ نه، زمونږ د نېشنل بوک فاونډیشن چې کوم خپل پبلیکیشنز دي هغه دي اوس لګي دي پی ډی اف فارم ته اړي چې هغه ای فارمټ تم راشي، هغه ویب سټ باندې شته دغه ای، خو دا ډیټا بیس به دونه درون شي چې هغه کا ویب سټ کار نه کوي ځکه چې بي ځکه چې زمونږ 27 آوټلټس دي، بے پر ہر آؤٹ لیٹ کے ڈفرنٹ کتاب پروت تھے، لیکن منگ سے ایون میڈیکل بکس ہم شاید ٹوٹ پاکستان کی میڈیکل صرف پشاور آفیس ڈیل کئی، نو منگ سر اگر دیر زیاد گران دی پا 5,000 اور 6,000 اور 8,000 یو کتابی، نو موږ چې کوم دا بوکس پراتی نو موږ سره هو ډیټا بیس کې خو کوم ته سو کال مو کې په ټلیفون باندې، نو موږ ته غوړو شو چې دا کتاب اویلیبل دی یا نه دی اویلیبل، نو دا چې هغه ویب بیس والا موږ سره فلغه سیستم نشته، آنلاین ترانسفر چې کوم دی لکه کما یو کتاب آنلاین تاسو نو آرډر کړلو او ما ته بیا ملاو شي په یو سرویس منی ٹی سی ایس سرویس یا داسې سرویس، هغه لپاره په خبر کې چې څنګه دا درې وړو سرویس نو موږ هغه شروع کړی دی، کسٹمر فونو کې چېر شاهب نامه شته موږ ته چې اوشته سکه قیمت لري 1200 موږ چېر 1200 قیمت ته دی ریبیټ ته او 90 روپۍ غو ناغي موږ سره سپیشل ډیسکاونټ کړي پر ډیلیوري 90، نو موږ ته کم ځنه خبره کې کین نه بس تمره زبری دا پیسې در وړ موږ ته در وړ سرویس موږ شروع کړي، نو هغه کې موږ ته ماشاالله ډېر ریسپانس را روان دي. دا ډېر زیاته خبره ده کتون کو څنګه چې ما په شروعاتو کې ویلو چې د انسان مختلف قسمه مینه دا عادت دي شوق دي چې د مختلفو سيزونو سره ساتي، دا تصویر هم چې دغه سره ستړون لري، دا تصویر ته وړاندې کا زما یقین دی دا تصویر تاسو ډېر ګټور شي. دا د غمو قیمتي کانو او د چاندي مختلف قسمه غتمو شوکیس ته چې پکې رنگارنګ قیمتي کانی د خرج لپاره اخوډي شوی، د غتمو دا شوکیسونه په خبر په مختلفو زینو کې په نظر راځي، د غتمو شوک په پیښور کې ډیر زیات دی او په تحفه کې هم یو بل ته دا قیمتي کانی ډالۍ کیږي، او د دې تصویر د وړاندې کولو یو مقصد هغه صرف او صرف دغه هم چې څنګه پدې کې و چې دا قیمتي کانی یو بل ته ډالۍ کیږي، نو مونږ یو بل ته د علم خزانه د خپل کتابونه دا هم چې یو بل ته ډالۍ کول شو، زما یقین دی چې زمونږ کتون کې بعد د دې پروګرام نه پس ضرور
یو نه یو کتاب چې دی خپل ملګرو ته ضرور ډالې کوي، دا یو عادت جوړول پکار دی. د پروګرام وخت را سره ختم دستا سو ډیره زیاته مننه کوم چې راغله دومره ګټوري خبره مر سره کړی. ډیره مهرباني کتون کوم د دې سره خیر خبر د پیښور وخت پای ته رسی، او په اخره کې هم دغه یو خبره بیا کو چې کتاب ته نږدې شه، د کتاب سره دوستانه شروع کړي، او د کتاب نه رڼا واخلې، د کتاب نه جون زده کړي، او د جون په دغه غزل د جون په دغه سفر کې ځان ته اسانې پیدا کړي. دا هر څه زمون په ذات کې دي، زمون په ځان کې دي، او مونږ کولی شو نو بیا ولې مونږ د دغه لارې نه لري یو د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتي، او په خپل چم گاون کې نظر واچوي. څوک نه څوک به چې هغوی ته بستاسو د مدد ضرورت وي، هغې ته ځان نږدې کړي، د ځان خیال ساتي. شپه مو په خیر، د لوی الله په امان.